بسم الله الرحمن الرحیم. زه نجیب الله می نام دا کوټ کا روزی خان داخلي کوټ کشمیر اوسیدون کا یم. د امیر خان ایسی چو د گمبیلې چې موجوده ایسی چو دا زه د دغه خلاف دا کمپلینټ کوم او دا مشرانو افسرانو ته می دا اپیل دا چې کوم بیان زه کوم دا زه الفیا کوم. ما د کوټ کشمیر په موضوع چې په خپل کلی چې د شمالي وزیرستان اوسیدونکو دي هغې سره مې د ملکیت تنازع ده. هغې په باره چې زه ډی آر سی ته تللی یم او عدالت ته هم تللی یم، خو دا امیر خان صاحب چې گمبیلې ته راغی نو ما د دې معاملې نه خبر سو او د امیر خان ما ښه ګیره تعلق هم اوس هم ستا د نن ورځې پورې مو ښه تعلق و. دغه امیر خان صاحب ماته د بل چا په ذریعې اطلاع وکړله چې رای سا د معامله دی دا ته ما ملګری چې دا زه درته حال کوم. زه چې کله ورل دو ما خبره مې ورته تیره کړله، د ماته وویل چې درخواست ولیکه، دا مسله به د انشاءالله زه په درې ورځو چې جرګې په ذریعې حل کوم. ما ورته وویل چې درخواست تر ته ولیکه، ما خو دوره تعلیم نه ده چې تجربه مې نسته، دا د خپلې تاڼې چې اے ایس آئی سمیع الله خان ته حکم وکړ چې ده ته یو درخواست ولیکه چې دا چې درته وایي هغسې درخواست ورته ولیکه. چې کوم درخواست ما ولیکه هغه ټول بیان ماته ایسی چو امیر خان صاحب رسولی و. اوس د هغې درخواست تقریبا دس بارہ دن کیږي چې ده هغه کسانو پسې اطلاع کړې ده، هغه کسان یې رغوښتې دي، هغه سره یې خبرې اترې کړې دي، خو ماته اطلاع نه ده سلی چې ته راسا تا فریقین ما رغوښتې دي. نو زه خپله خبر لم، زه هغه مخالفینو ماته اطلاع وکړله چې تا موږه خلاف درخواست کړی ده، په دې درخواست باندې د تا درخواست موږه رد کړو پیسې چو باندې، خو موږ په دې درخواست رد کوونو باندې په گمبیلې تاڼې چې 50,000 روپۍ لګېدلې دي، هر کله چې تا ته موږه وسر ورسېږي که ته مو اغوا کولې، که ته مو زمدار نیوللی چېرته، که مړولې مو، که اوس مو در اوسې دا 50,000 روپۍ به موږ له تا نه کاږو، تا نه بیا برآمد کوو. زه نن ایسی چو صاحب ته ورغلم، ما دغه ایسی چو صاحب سره ښه تعلق و، در نن 3 بجې پورې ما ده سره د ورور غوندې تعلق و. ده ته ما ورته وویل چې تا ته ما درخواست کړی و په یوه باندې تا کومه قانوني کاروایي وکړه، چوره پورې ته په دا کاروایي باندې لاړې. ده وویل چې هغه ما حل کړې ده. ما ورته وویل چې تا نه ده حل کړې، هغه دې ما ته نوره ذاتی پښتو دښمنی ګانې جوړې کړې. هغه وایي چې موږ په دې کمپلین او درخواست باندې 50,000 روپۍ لګېدلې دي، دا 50,000 روپۍ به له تا غواړو. ایسی چو صاحب ته ما وویل چې ایسی چو صاحب دا خو دې ما په وژې ټوپک و تشیر شو، په د وزیرستان خلکو دې ډزونه وکړو، تا یو قسم بتاور نه واخیسته، کمیشن دې واخیسته، ما ته د ذاتی دښمنی جوړه کړله، تا خو ښې پیسې ونه واخیستې، لا دې لږ اخیستې، لا دې ډېر اخیستې دي. زه خو سبا دغه ډی پی او صاحب ته درومه تا خلاف چې ته ما په درخواستو باندې پیسې اخلې، ما نه غواړې، یک طرفه یو فریقر غواړې، قانون مطابق په تا زر غوښتل، دو بجې غوښتل، په یوه جی باندې به د دواړو نه بیانونه اخیستل، که زه غلط وایم ماته به دې ویلي وو چې غلط یې، که د بل فریق مخالف فریق مې غلط وای بیا به دې هغه ته ویل. ایسی چو صاحب په دې چې ما تر چیک سه، ما ته د ایسی چو په کمرې چې زه ورسره ناست یم، ده ما تر لاس ور واچول، ما ته د کنزلې منزلې وکړې، بدتمیزي الفاظ استعمال کړل، او ما ته وویل چې ته دوره سړی نه یې، تا ته به زه تا باندې به زه داسې پرچې کټ کړه، داسې دو نمبرې خانې ته به دې واچوم، دس نمبرې ته به دې ګټ کړم. اوس اوس له تاڼې ووځه، ما د خپل موجوده ډی پی او صاحب ته چې د بله وچ پوش کوم چلا ولای دا په میډیا باندې سوشل میډیا باندې چې د دوه بجو آباده به ایسی چوګان په تاڼو چناسي عوامو مسلې بال کوي، مسلې خو نه حل کوي، دا خو د عوامو عزت خرابوي، د عوامو پردې ښکاره کوي، د عوامو په عزت او په عزت سر باندې دا کلنګونه اخلي. ما د موجوده ډی پی او صاحب ته، ډی آی جی صاحب ته، آی جی پی صاحب ته، ورسره ورسره د وزیر اعظم او وزیر اعلی د کی پی کے وزیر اعلی صاحب ته مو ها اپیل ده چې د ما کوم ما بی ذاتی اتک نن سلای ده، دا تاڼې چې زه بی ذات سلای یم، که زه چیرې ملزم وای، کریمینل سړی وای، بیا به د زه نن اولاد چې بن کوله تاڼې نه بیا نه باسل،
ما دا ټولو بالا افسرانو نه دا اپیل دا چې د ما د دغه بې عزتي د حد تک او د تاڼې نه باسلو د دغه د امیر خان خلاف د انکوایري وسي د سره د او ما ته د خپل انصاف ملاو سي. او که د دې نه باده یا نن 3 بجو اباده که ما ته د نامعلوم کسانو نه چېتن ذاتي جانی مالی نقصان راغی د دې خلاف به زه د امیر خان خلاف په دغه دعویداري ما ای اکا امیر خان ڈی پی او صاحب ته مې دا اپیل ده چې دا ما کومه معامله ده دا معامله مې د پی ڈی آر سی حل کی کا حل نسله د دې په مځکه باندې د مروت کوم او د وزیرستان کوم چل تنازع رال سره هغې به دا امیر خان ذمه واري ځکه چې دا ما په سر پیسې اخلي نن ما غریبان ته لاس اچوي دا نه معلومه اصلله چې د ما مخالفونو نه پیسې اخیستي دي. نوره چې ما ریکارډ کوم دا ڈی پی او موجوده ڈی پی او صاحب تا په دفتر چې ما ریکارډ وګوره چې ما ریکارډ څرنګه ده چوره ما پولیس سره هیلپ کړی ده چوره انفارمیشن مې کړي چې نوره د لکې ضلع چې چوره ادارې دي ټوله د ما انکوایري اوسي چې ما څه حال ده څه پروګرام مې ده نن ما سره د ټایګر فورس کارډ هم په جیب چې موجود ده نورو ادارو چې مې هم شی کاروي ګانې کړي پولیس سره مې کړي دي تعریفي سندونه ورسره موجود دي. ڈی پی او صاحب تا ته مې دا عرض ده چې ته خو اوس اوسې د خلاف اکشن واخله که ما غواړې زه اوس اوس تا بنگلې ته درتلای سه دفتر ته دې درتلای سه که تاڼې ته مې غواړې تاڼې ته درتلای سه مهرباني وکړه سر جی خو که ما ته ما نوره دښمني ګانې هسته دي دا نه ده چې ما دغه یوه دښمني موږ پښتنو کور په کور دښمني ګانې دي خو که نن اباده که ما ته څه نامعلوم کسان نه نقصان راغی دا به د امیر خان له طرف نه ما ته راغلی.